بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزیزانو د ډاکټر ذاکر نایک نه تپوس کولو د پاره یو هندستانی عیسائی جنې ولاړه وه. دې جنې د تپوس کولو په وخت ډیره عجیبه خبره کړې وه. دې ویلیو چې زما ملګری دی چې ما د اسلام طرف ته راوستل غواړي او د اسلام باره کې راته خبرې کوي، خو ما ته دا وایي که چېرې په اسلام پوهېدل غواړې، په قرآن پوهېدل غواړې، نو د ټولو نه اول په بایبل ځان پوه که، د بایبل زوړ ورجن اولوله. نو ډاکټر ذاکر نایک صاحب دا راته ووایه چې زه بایبل اولولم که قرآن اولولم که چېرې اسلام قبلول غواړم. نو ډاکټر ذاکر نایک دې جینۍ له ډېر ښایسته جواب ورکو او عزیزانو د دې جواب په اورېدو به زما پشان او ستاسو پشان ډېر خلکو ته به دا هم پته ولګي چې یو مسلمان که هغه یو مکمل مسلمان وي هم او هغه قرآن پاک روزانه لولي، خو د خپل تجسس د پاره د ځان د پوهېدو د پاره چې آخر په بایبل کې څه لیکلي دي، نو هغه بایبل لوستی شي که نه. د دې جواب به هم تاسو ته ملو شي او تاسو به دا هم وګورئ چې ډاکټر ذاکر نایک دې جینۍ له د اسلام قبلولو دعوت هم ورکو چې دغه جینۍ پې په خندا شوه، خو هغې اسلام قبول کو یا نه دا به هم تاسو ته د نن په دې ویډیو کې معلوم شي. د هر څه نه وړاندې دا وګورئ چې د هندوستان سره تعلق لرونکې دې عیسائی جینۍ څه پوښتنه وکړه او خپل نوم یې څه و. Good evening to everybody. This is Prashanti Dasri. I'm from India and I'm actually a born Christian and I migrated to Dubai recently, August 2011. دې جینۍ دا هم وې چې هغه په دوبۍ کې اوسیږي او په دوبۍ ته د راتلو نه پس هغې ته په اسلام پوهېدلو تجسس پیدا شو. نن د هغې څه پوښتنه ده، دا پوښتنه د هغې نه په خپله واورئ. دې نه پس به د دې د پښتو ترجمه او د ډاکټر ذاکر نایک جواب ستاسو وړاندې وي. Okay, I have a Muslim friend and he suggested me to read Bible Old Testament. He specifically mentioned to go through the Old Testament in Bible and then he said read Quran. But as you mentioned specifically, that Quran is the final revelation given by Allah. So, as a Muslim, what do you suggest me? Because my friend, being a Muslim, he said, follow Bible, Old Testament, and then read Quran. So, sister, the question one of her friends told her. عزیزانو تاسو به د دې جینۍ په دې پوښتنه کې هم اورېدلی وي چې د هغې یو دوست دې ته ویلی دي که چېرې په اسلام پوهېدل غواړې نو اول د بایبل زوړ ورجن راواخله، هغه ووایه، په هغې ځان پوه که او د هغې نه پس په قرآن مجید ځان پوه که. نو به طور مسلمان ډاکټر ذاکر نایک صاحب تاسو به په دې کې زما څه راهنمایي کوئ چې زه د بایبل زوړ ورجن وویم که د الله تعالی رالیږلی شوی آخری کتاب قرآن مجید نازل کړی دی هغه ولولم. ډاکټر ذاکر نایک جواب ورکول شروع کړل او په شروع کې یې داسې خبره وکړه چې ټولو خلکو لاسونه پړکول شروع کړل. ډاکټر ذاکر نایک ووی چې زما خورې د بایبل زوړ ورجن یا نوی ورجن داسې هیڅ هم نشته چې تا ته د لوستو ضرورت دی. تاله چې څه لوستل پکار دی هغه فاینل ورجن دی، حتمی کتاب دی او هغه الحمدلله قرآن مجید دی. ډاکټر ذاکر نایک په میز باندې پروت قرآن مجید دروچت کو او بری اوچت اونیو، نو ټول حال په نارو او د لاسونو د پړکانه ډک شو. ډاکټر ذاکر نایک ورته ورسره ووی چې عیسایان به وایي چې نوی ورجن د بایبل زوړ ورجن هغه هر څه پرېږده، د الله تعالی د طرف نه چې کم آخري ورجن حتمی تبلیغ او پیغام چې الله را لیږلی هغه په قرآن مجید کې دی، هغه ولولئ. دا ښایسته مناظر وګورئ. دې نه پس به تاسو وګورئ چې ډاکټر ذاکر نایک دې جینۍ له د اسلام قبلولو دعوت هم ورکوي. So it's not the must. If there is something like the Old Testament and the New Testament, then there's something like the last testament, the Quran. So when the Christians say Old and New Testament, this is the last and final testament of Allah subhanahu wa ta'ala. Now I am asking you the question. Suppose you have different versions and editions of a book. ډاکټر ذاکر نایک دې جینۍ ته د پوهېدو دپاره ووی چې د یو مثال په ذریعه زه ستا د پوهېدو کوشش کوم. مثال په طور زه د میډیکل طالب علم وم او هلته کیتمور نومې یو مصنف و، هغه مختلف کتابونه لیکلی دي او به طور ډاکټر د ډاکټر جوړېدو دپاره مالا او ټولو ډاکټرانو له هغه کتابونه ویل دي. هغه ډومبې اډیشن ولیکو
بیا هغه په هغې کې څه بدلون وکړو او وی ویل چې زه اوس دویم آډیشن لیکم. زما دویم کتاب راغی، بیا دریم کتاب، څلورم کتاب او بیا یې پنځم کتاب ولیکو. اوس بطور طالب علم تاسو له هغه ټول کتابونه ویل پکار دي یا د ټولو نه زوړ کتاب ویل پکار دي یا چې کم د ټولو نه اخر کې لیکلی شوی دی چې فاینل دی هغه ویل پکار دي؟ په جواب کې ورته دی جنې فوراً ووی چې ظاهره ده هغه ویل پکار دي کم چې حتمی دی کم چې فاینل دی. ډاکټر ذاکر نایک ورته فوراً ووی چې درست بالکل هم دغه شان ده چې حتمی کتاب قرآن مجید موجود دی نو بیا د بایبل زوړ ورجن ویلو ته څه ضرورت دی؟ او که څوک ډیر زیات فین وي د ډومبي آډیشن، که هغه د هر یو کتاب وي یا سیټ وي په هغې کې، که د چا ډیر شوق وي نو هغه د ډومبي ورجن، دویم ورجن یا زوړ ورجن ووایي، خو ضروري نه دي. او که ستاسو ډیر زړه کیږي نو ویلی شئ. عزیزانو دلته موږ ته دا معلومیږي که چېرې یو مسلمان دا تجسس لري چې هغه د عیسایانو کتاب بایبل وګوري نو هغه ویلې او ځان پې پویولی شي. د ډاکټر ذاکر نایک دا ښایسته انداز وګورئ. The question, suppose you have different versions and editions of a book. For example, you have gone to a medical college. Another medical college, Professor Keith Moore wrote some books. And his book had first edition, second edition, third edition. So would you read the first edition or the latest edition? Of course, I'll go for the latest. That's correct. Yes. If you really love the first edition, I'm a fan of the first edition, then I said no problem, read the first edition, then read the last edition. So if you are so much hooked on. ډاکټر ذاکر نایک دې جنې ته په پویولو کې ووی چې د بایبل زوړ ورجن یا قرآن مجید دواړه کتابونه دا وایي چې یو الله دی چې د چا عبادت کول دي او محمد صلی الله علیه و آله وسلم د الله تعالی را لېږلی شوی آخری نبی دی او حضرت عیسی علیه السلام خدای نه دی او هغه د الله تعالی را لېږلی شوی یو پیغمبر دی. دې ویلو نه پس ډاکټر ذاکر نایک بالکل خاموشه ودرېدو او دا جنې هم څه لږ وخت دپاره خاموشه ولاړه وه او دواړو یو بل ته کتل او بیا ډاکټر ذاکر نایک خاموشۍ نه پس ووی نو زما خورې اوس ته اسلام قبلول غواړې؟ دې جنې وخندل او وی ویل اف کورس یس او ضرور زه ضرور قبلول غواړم او ټولو خلکو لاسونه پړکول. دا منظر وګورئ. Is not God. And both the scriptures say that the last and final messenger is Prophet Muhammad, peace be upon him. So sister, now are you prepared to accept Islam? Of course, yes. Sister, do you believe that there is one God? Yes, I believe there is only one God. Do you believe that Jesus is not God but is a messenger of God? Yes, I believe Jesus is a messenger. Do you believe Prophet Muhammad is the last and final messenger? Yes, I believe Prophet Muhammad is the last and the final messenger. Sister, is there anyone forcing you to accept Islam? Sorry? Is there anyone forcing you to accept Islam? No, nobody is forcing me. ډاکټر ذاکر نایک د دې جنې نه 3 بنیادي تپوسونه وکړل. څوک هم چې اسلام قبلی او د اسلام په دایره کې داخلېدو نه مخکې هغه د دې جوابونه ورکوي چې هغه په یو الله یقین ساتي، عیسی علیه السلام خدای نه ګڼي او حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم د الله تعالی آخری نبی مني. دې جنې ټول شرطونه پوره کړل او د هغې نه پس ته ډاکټر ذاکر نایک تپوس وکړو چې ته په خپله مرضۍ یعنې په خپله خوښه اسلام قبلې، څه زبردستي خو در باندې نشته؟ نو دې جنې ووې چې واو زه په خپله خوښه اسلام قبلوم ځکه خو مې ستاسو نه دومره پوښتنې او تپوسونه وکړل ګران. ډاکټر ذاکر نایک ورته دا هم ووی چې تاله خو څوک رشوت نه درکوي د اسلام قبلولو دپاره، ولې چې په بھارت کې دا مشهوره شوې ده چې ډاکټر ذاکر نایک خلکو له اسلام ته په داخلېدو پیسې ورکوي او د پیسو په لالچ خلک استعمالوي، ولې چې داسې شوي دي چې کله دلته په اجتماع کې څوک اسلام قبول کی او هغه بهر وځي نو پولیس یا نورې تحقیقي ادارې هغه کس ودري او تپوس تې کوي چې څومره ډالرې درکړې ډاکټر ذاکر نایک د اسلام قبولولو دپاره. په دې خبره ټول خلک په خندا شو. نو ډاکټر ذاکر نایک هم ووی چې زه هغې ته دا ویم پولیس والا ته چې ما دوی له هغه کرنسي ورکړې ده چې په دې دنیا کې هډو چلیږي نه، هغه په آخرت کې چلیدو والا کرنسي ده. او د دې لږ ډېر مذاق نه پس ډاکټر ذاکر نایک دې جنۍ باندې کلمه وویله
دا منظر وګورئ. So you accept out of free will, sister? Yes, but that is the reason I asked you many questions. MashaAllah. Out of free will. I hope no one is bribing you. No. You know, because in India, when after many people accept Islam, the CID, the police go and ask how much dollars Dr. Zakir Naik give you. I tell them I have given them currency of the Akhira. Currency of the Akhira, and that's accepted. So inshallah, sister, I will say in Arabic and you can repeat it. Okay. Ashhadu Ashhadu Allah Allah ilaha ilaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan Muhammadan abduhu wa rasuluhu. wa rasuluhu. I bear witness. Servant of Allah. MashaAllah, sister, you're a Muslim. And may Allah subhanahu wa ta'ala accept your effort. And I pray to Allah subhanahu wa ta'ala that to guide you further and inshallah give you the best in this world as well as the akhirah and grant you a place in paradise, inshallah, sister. Thank you. عزیزانو هم داسې دی عیسائی جینې د چا تعلق چې هندوستان سره اوس د ډاکټر ذاکر نایک بنیادی طور باندې خو د الله تعالی په مدد سره خو په دنیا کې د ډاکټر ذاکر نایک په وسیله اسلام قبول کو. که تاسو د اسلامی خور له څه پیغام ورکول غواړئ نو ضرور کمنټس کې ولیکئ. زموږ چینل علمي رڼا سبسکرایب کړئ چې داسې نورې ویډیوز تاسو ته په ټایم را رسي. خپل ډیر زیات خیال ساتئ. د الله پامان.